یا ځان کړه سالک د اولیاء پاک صحبت تراشا یا ځان کړه سالک د اولیاء پاک صحبت تراشا اے د شه طاهر صاحب پلا سکړه بیعت تراشا او د شه طاهر صاحب پلا سکړه بیعت تراشا او کل انسان در رب ولی د کمال خاول دے اے دادا اسلاف نمونا هم د جمال خاول دے یا د ویسایا کی د خپل پاک رب عبادت تراشا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا د شه طاهر صاحب پلا سکړه بیعت تراشا د شه طاهر صاحب پلا سکړه بیعت تراشا یا علم ظاہر علم باطنا کہ یہ مقام درورا اپ میدان کی دا محشر محمد رالے دلولاک داجی پسر محمد رالے یا ملائک دروڑان درستو زی علمان یا شہنشاہ دا بہر بر محمد رالے یا علم ظاہر علم باطنا کہ یہ مقام درورا اے دا تصوف بہر کی ڈبا گرز امام درورا اے تا مقتدی شاد حضرت سے لک صحبت تراشا اے د شه طاهر صاحب پلا سکړه بیعت تراشا وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى ته بیعتو که د الله د رضا او د خپل اصلاح دپاره د دنیا اطمینان به خپل دولت به د سره نه دا زموږ د مولیان د علما نه دي نن سبا خو د خلکو د سترګو ازغي دي په مجلس کې اولنی غیبت د مولا کېږي اولنی بدرت په مولا پسې ویلی کېږي په عالم پسې ویلی کېږي خیال کې م راځي تاسو یې نه په دې میډیا باندې په دې نیټ باندې فیسبوک باندې دا خبرې تاسو یې نه چې مخالفت کېږي نو اول په مجلس کې د چا کېږي د عالم کېږي خو دا عالم ورته پته نشته چې د خدای په نزد د څونه مقام دی دقه عالم نه چې نن ورپسې ته سپکې وې د قیامت په ورځ به همدا عالم بیا ستا شفاعت کوي دغه عالم دی چې ته د جومات نه وځې نو ته ورپسې سپکې وې هغه چې مونځ وکړي نو چې لاس پورته کړي نو خدایه ما وبخي خدایه دا زما د مقتدیان دوی ته هدایت نصیب کړي الله ته په کورونو کې خیر واچي زما وروڼو دا یاد وساتئ یو د علماو اتباع تابعداري کوئ قدرداني کوئ دا د ځان دپاره کوئ ځکه که ته د دې عالم قدر ونه کړې د دې عالم قدر ونه کړې نو تا دته هیڅ قسم نقصان ونه رسو دومره توره دې وکړه که چېرته څه مونځ او دس دې کړی او څه ذکر اذکار دې کړی هغه دې دله راولېږو دې دله راولېږه د ده په عملنامه کې ولیکل ستا هغه عملنامه لاړه دوړه شو اسم پکې پاتې یا ځان کړه سالک د اولیاء پاک صحبت تراشا
اے دش طاہر سائے پلا سکڑا بیعت تراشا او دے زمانہ کے کردار دا غزالی خپل کڑے اے دشیح الہن ہم دمکی ہم مدنی خپل کڑے